نو دوستانو تاسو ګورئ راحت خان چینل او دا وخت زه موجود یم لونګ لینډ نیویارک کې. تاسو دې چې د میټرو کارت د ریفیل طریقه کار خیم چې دلته دا کارت څنګه کیږي او دا کارت چې بیا په بسونو کې او میټرو چې کوم ټرینونه دي هغې کې استعمالیږي. نو دا چې خالی شي استعمال شي نو دا بیا ایم ٹی شي کنه, نو دا هغې ریفیل لپاره دا مشینونه لګېدلي اے ٹی ایم په شان. فرحان عمر سر دے بس گورو جی دا اون ڈکو دا سے طریقہ و خیمہ دا وہ فرحان سٹارٹ ہو انگلش ہوا دا میٹرو کارڈ ہوا کارڈ ورک ہو سکے گی کارڈ ورک دا ہوا ریفیل کارڈ دا ریفیل کارڈ منگو ہو سور کا کارڈ وہ دا کارڈ ورک ہاں دا وہ سوئی جی تاسو ایڈ ویلیو اور کہ جی 100 روپئے تک کوئی تھا ہوا دیکھیے بس رال بھائی چھ $35 اچھے $29 دی 14 دی نمونگ مثال $29 ہوا ٹھیک شو دا اس وے جتے دے اے ٹی ایم نہ تھا کریڈٹ کارڈ دے اے ٹی ایم کارڈ کو کیش ڈکے نو مونگ چھ دے نو کیش ور اچھا کیش ور فرحان ٹھیک شو دا اس دیکھیے دا بھی سوجے دے تو پیسے ہوا چھ دا $10 شو دا $20 شو ٹھیک شو دا دلتا رال پریز میں یو آر کیش ٹو کنٹینیو دوبارے اور واچ ہو سیدھے اور واچ ہو دا واس پرابلم رال ہے میکسیمم چینج 6 اوکے دا ہم کینسل کو سب اور کا واپس اور کا اس طریقے سے رہو گا دیکھ سے ایشو دا واپس ہی تو بس رہو باسی آئی چیرا ہاں نہ دا وہی کارڈ رہو تو دا گورا کم چی کوئنس دے یو ڈالر دا گئے نا واپس ہی ہوشوا نو اکثر دا سی بازی کسانی ہے بھی طریقہ بانی پوئی گی نا نو هغه چې رسو وجوهات دین تاسو می خودو د دیزی د میټرو کارډ ریفیل طریقه کار می د خودو تاسو نور معلوماتي ویډیو غان د پاره ان شاء الله تاسو زما چینل لایک کولای شئ او سبسکرایب کولای شئ او ځان ډیر زیات خیال ساتئ د خوده په امان.